دا حدیث مرده رسول دی، دا خبر دا نبی دی، چرا د ژوند لار دا دورا ګورا جبری دی. قدر مولا اوریدونکو، اوس تاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب و عالمانه وینا ته. د ژوند دا دورا ګورا جبری ده، دی او دا سیوا ترات لون کی، چی جو حال بہو کمران سی، رشتیا ویل بناوی دروغ جن بہا کی مان سی، چی قاضی مروش خور سی، نور مظلوم با مجازات سی، پا گنا با فخر کان دی، زندی اولاد بچول صفات سی. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو، د ژوند لارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم. دا دی زه محمد یاسین فهیم، د ژوند لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم، په دې هیله چې دا خبرونه ستاسو د پام وړ وګرځي. قدرمنو اوریدونکو، زمنګ د نننۍ خپرونې موضوع د ځان ساتنې عملونه، یعنی هغه عملونه چې د هغه په واسطه باندې ته د ګناه نه بچ کیږي. له ګناهونو څخه د ځان ساتنې عملونه ټول هغه عملونه دي چې تقوا لاندې راځي، لکن د تقوا او وقایع ځینې متعلقات یا ورپورې اړوند هغه عملونه په نننۍ خپرونه کې موږ څېړو. که بنده ورته پاملرنه وکړي، نو له ګناه څخه به یې د ځان ساتنې په باب کې لا زیات مرسته وکړي. د ځان ساتنې دغه مهم عملونه مراقبه، تفکر، محاسبه، له الله څخه ویره، آخرت یادول، دا پنځه مهم عملونه دي چې انشاءالله په دوه او په درې خپرونو کې به تاسو ته تفصیلا وړاندې شي. لومړی په دېو کې مراقبه ده. مراقبه چې معنی سارنه او ساتنه ده، د زړه د صفتونو څخه یو صفت دی، یعنی په زړه کې په دې باور درلودل چې الله رب العزت له ما څخه خبردار دی، هغه سارونکی او ساتونکی د عملونو دی، ما ګوري او ما څاري، له هغه څخه زما هیڅ حرکات او عمل پټ نه دی، که هغه ښکاره وي او یا پټ وي. لکه رب العزت په سورة النساء په دویم آیت کې فرمایي: ان الله کان علیکم رقیبا، بشکه الله ستاسو لیدونکی او ستاسو سارونکی دی. الله رب العزت په علم سره په هر ځای کې دی، هغه نږدې دی او هیڅ شی د الله رب العزت نه هیڅ شی نه پټي. چې دغه معنا د قرآن کریم په متعددو آیتونو کې ذکر شوی، د مثال په توګه الله رب العزت فرمایي: وهو معکم اینما کنتم، الله رب العزت له تاسو سره دی، په هر ځای کې چې تاسو یاستی الله له تاسو سره دی. او په بل ځای کې الله فرمایي: و اذا سألك عبادي عني فإني قريب، او کله چې له تاسخه ای پیغمبره زما بندگان زما په باره کې پوښتنه وکړي، نو ورته ووایه چې زه نږدې یم. په بل ځای کې الله فرمایي: و نحن اقرب الیه من حبل الورید، او موږ دې انسان ته د مرۍ له رګ څخه هم زیات نږدې. نو یو انسان چې په زړه کې په دې باور ولري چې الله رب العزت له ما څخه خبردار دی، الله زما څارونکی دی، الله زما د عملونو ساتونکی دی، الله ما ګوري، الله ما څاري، زما هیڅ حرکات او عمل د الله نه پټ نه دی، نو دا انسان کیدای شي د ګناه نه بچ شي. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: ان افضل الايمان ان تعلم ان الله معك حيث ما كنت. بهترین ایمان دا دی چې ته پوه شې په دې باندې چې الله خامخا در سره دی، هر ځای کې چې
بهترین ایمان دغه دی چې ته په دې باندې پوه شې چې الله ما سره دی چې زه په هر ځای کې یم. په بل حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یې پوښتنه وکړه، وما تسقیت المرء نفسه یا رسول الله، ای د الله رسوله، د بنده د ځان پاکوالی، یعنی د بنده د ځان پاکوالی په څه سره دی، په څه سره ځان پاکولی شي؟ رسول الله ورته وفرمیل، ان یعلم ان الله معه حیث ما کان، په دې سره چې دی وپوهیږي او په دې باندې باور ولري چې الله د دې سره دی چې دا په هر ځای کې وي، نو په دې سره تسکیه د نفس راځي. د یو انسان حالت له دې څخه خالی نه دی، یا به د اطاعت په کار کې وي، یا د ګناه په کار کې، او یا د مباح او جایز کار کې. خامخا ځینې بندگان دي چې هغه د الله په اطاعت کې مشغول دي، ځینې بندگان دي چې هغه د الله په نافرمانی کې مشغول دي، او ځینې بندگان دي چې هغه جایز او مباح کار کې مصروف دي. نو په اطاعت کې مراقبه او څارنه دا ده چې اخلاص پوره والی او د آدابو رعایت ته وکتل شي، او د ریا او عجب له آفتونو څخه یې ساتنه وشي. د ګناه په کار کې مراقبه دا ده چې بنده ورڅخه حیا وکړي، سمدستی یې پرېږدي، او په خپل ګناه باندې پښیمانه شي او توبه ورڅخه وباسي. په جایز کار کې مراقبه دا ده چې په خپل ترتیب سره وشي، د خپل پالونکي احسان مندی او د هغه شکریه پکې ادا کړي. او د مصیبت په حالت کې د مراقبې ثمره دا ده چې بنده صبر وکړي، او د نعمت او خوشحالی په محال یې ثمره دا ده چې د الله د نعمت شکر وباسي. کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم معاذ بن جبل رضی الله تعالی عنه یمن ته د حاکم په حیثیت لیږلو، نو معاذ بن جبل ته داسې وصیت وکړئ، اتق الله حیث ما کنت واتبع سیئه الحسنه تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. هر چیرې او په هر حال کې چې ته یې له الله څخه وویریږه، او د ګناه کار مه کوه، او د بدی پسې نیکي کوه چې هغه یې محو کړي. یعنی چې کله دې بدی وکړه، د هغه پسې متصل نیکي وکړه چې ستا بدی د ستا نیکي محو کړي، او له خلکو سره ښه چلند کوه. په دې ارشاد کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم معاذ رضی الله تعالی عنه ته داسې وصیت کوي چې په پټ او ښکاره دواړو حالاتو کې له الله څخه ویره کوه، او د ګناه کار ته مه نږدې کیږه. یعنی الله نه داسې حیا کوه لکه څنګه چې د خپل کورنۍ یو معزز او محترم سړي څخه ته ویره لري، د هغه نه حیا کوي، همدارنګه د الله نه ته حیا کوه. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو ذر رضی الله تعالی عنه ته وصیت کوي، اوصیک بتقوی الله فی سر امرک وعلانیته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو ذر ته وایي چې زه تاته د الله څخه په ویره باندې وصیت کوم چې هغه په پټو عملونو او په ښکاره عملونو کې په ټولو کې ته د الله نه وویریږه. نو الله رب العزت خپل بنده څاري او تا ته ګوري چې ته په څه باندې مصروفه یې او څه کوې. نو د رب العزت د دغه صفت د مراقبې او څارنې دا غوښتنه ده چې انسان له خپل پروردګار څخه حیا وکړي، او په تنهایی کې دا وننګیري چې څوک یې نه ګوري، بلکه الله رب العزت دې ګوري. که بندگان تا څوک نه ګوري، خو الله دې ګوري. نو باید چې د خلکو په نسبت یې له الله تعالی څخه حیا او ویره زیاته وي. د الله رب العزت علم او پوهه هر ځای ته رسیږي، او الله رب العزت ته هر څه معلوم دي. نو باید چې انسان ور الله نه غافله نشي، او نه د کوم بد کار جرأت وکړي. الله رب العزت فرمایي، یعلم خائنة الأعین وما تخفی الصدور. الله رب العزت پوهیږي پر خائنو سترګو او په هغه څه چې په سینو کې دي. که دې سترګه هم خیانت کوي، الله په هغه باندې پوهیږي، او کوم شی چې ستا په زړه کې هم ګرځي، الله په هغه باندې پوه دی. نو راشه د رب نه ویریږه، او دې ته متوجه شه چې الله زما څارنه کوي هر وخت کې. الله نه ما سره دی، د الله نه حیا وکړه، ګناه ته لاس مه اوږدوه. دا حدیث مولنا رسول دی، دا خبر دا نبی دی، چیرازی پر مخدم زکی، دا دورا گورا جبری دی.
امام ابن کثیر رحمه الله د دې آیت تفسیر او وضاحت داسې کړی دی، الله تعالی د خپل پوره او محیط علم له مخې پر هر شی باندې پوهه لري، که هغه لږ وي یا ډیر، ارزښت لرونکی وي او یا بې ارزښته وي، ان تر دې چې د ډیرو باریکو سیزونکو ته د الله رب العزت علم رسیږي. نو باید چې انسان د رب العزت د نافرمانی او د الله رب العزت د مخالفت څخه حیا ولري. یو څوک خپلې سترګې د الله تعالی په نافرمانی کې استعمالوي او پردیو نامحرمو ښځو ته ګوري، نو په دې دې پوه شي چې دغسې خاینې سترګې الله رب العزت ته معلومې دي او هغه د خلکو د سینو په پټو رازونو باندې الله رب العزت هم خبردار دی. محمد بن منکدر رحمه الله یو سړی ولیدو چې پردی ښځې سره ولاړ و او هغه سره خبرې کولې. نو محمد بن منکدر ورته وویل، الله تعالی تاسې دواړه ګوري، نو د رب العزت نه تاسې وشرمیږئ. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. نن څه حالت دی په دې ټولنه کې روان دی؟ له حضرت جنید څخه پوښتنه وشوه، د حرامو لیدلو څخه د سترګو حفاظت څنګه کیږي؟ هغه وویل، په دې سره چې ته وپوهیږي او باور ولرې چې مخکې له دې نه ته حرامو ته ګورې، د هغه نه وړاندې الله تا ته ګوري. مخکې دې نه چې ستا سترګې حرامو ته ورسیږي، الله لیدل تا ته وخته در رسیدلي. نو رب نه حیا وکړه، د الله نه وشرمیږه. عبدالله بن مبارک رحمه الله یو چاته وویل چې الله رب العزت سارونکی وګرځاو په خپل ځان باندې، نو هغه د دې خبرې وضاحت وغوښته. عبدالله بن مبارک ورته وویل، همیش په دې باور او یقین اوسه چې الله تعالی تا ګوري، د الله نه ته غایب نه یې. او امام احمد رحمه الله دا شعر به زمزمه کولو، اذا ما خلوت الدهر یوما فلا تقل خلوت وخوق على رقیب ولا تحسبن الله یدخل ساعتا ولا ان ما يخفي عليه يغيب. کوم مهال چې ته یوه ورځ تنها شې، ځان ته شې، نو داسې مه وایه چې زه تنها او یوازې شوم، بلکې داسې وایه چې پر ما باندې سارونکی ذات ولاړ دی. او هیڅکله دا ګمان مه کوه چې الله تعالی په کوم ساعت کې نه خبره کیږي، او مه خو په دې فکر کې اوسه چې له هغه څخه پټ شیان غایب دي، بلکې هغه چې پټ شیان دي الله رب العزت هغه هم ګوري، د الله نه خلاصون نه لري. نو انسان او مسلمان باید په زړه کې دا باور ولري چې الله له ما څخه خبردار دی، الله سارونکی او ساتونکی زموږ د عملونو دی، الله ما ګوري، الله ما څاري، له هغه څخه زما هیڅ حرکت او عمل پټ نه دی، که هغه ښکاره وي که هغه پټ وي. نو واقعا مراقبه هم داسې یو صفت ده چې انسان د ګناهونو څخه ساتي، خو په دې شرط که مسلمان انسان په دې باندې پوه شي. الله دې موږ ته د پوهاوي توفیق راکړي. همدارنګه انسان چې په سمه طریقه سره عبادت وکړي، نو دا په سمه طریقت سره عبادت کول، په سمه طریقې سره عبادت کول هم انسان د ګناه نه بچ کوي. یعنی د عبادت په محال باید داسې فکر وکړي چې زه د داسې یو ذات په وړاندې ولاړ یم چې هغه ما ګوري، بلکې له دې څخه دې زیات کوشش وکړي تر څو د احسان هغې لوړې مرتبې ته ځان ورسوي چې ګویا زه الله ګورم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، الاحسان ان تعبد الله کأنک تراه فإن لم تكن تراه فإنه یراک. احسان دې ته وایي چې ته د الله داسې عبادت وکړې چې ګویا ته الله ګورې، او که ته الله نشې کتلی نو هغه خو تا ګوري. د حدیث په دې جمله کې ان تعبد الله کأنک تراه دې ته اشاره ده که چیرې بنده په دې صفت سره د الله تعالی عبادت وکړي چې هغه ورته نږدې دی، ورسره حاضر دی، او الله یې مخې ته ولاړ دی او دا ورته ګوري، نو د خشیت او د خوف او د هیبت او د تعظیم صفتونه به په دې انسان کې پیدا شي. الله نه به ویریږي، په زړه کې به هیبت وي، په زړه کې به تعظیم وي. نو چې کله دا پیدا شو، نو په سمه طریقې سره به عبادت ادا کړي. نو له بده مرغه موږ په مانځه کې ولاړ یو، په مانځه کې سوچونه هغه طرف ته روان دي چې اصلا یو مسلمان سره غلطایي. حتی ځینو خو په مانځه کې د خپل د هغه دنیاوي حساب په مانځه کې کوي چې هغه مونځ هم غلط شي.
نو نن چې موږ مونږ هم کوو بیا هم په معصیت او په ګناه باندې اخته یو، نو زموږ عبادت صحیح عبادت نه دی، بلکې ته داسې عبادت کوه لکه ګوره چې الله ګوري. که ته الله نشې کتلی، الله خو تا ګوري. الله ستا مخه کې ولاړ دی، په زړه کې خشیت، ویره او هیبت پیدا کړه چې ته د الله عبادت په سمه طریقې سره وکړې. نن زموږ مونږ سره کم دی، زموږ اودس څنګه دی، زموږ عبادت څنګه دی، یو عادت مونږ لپاره ګرځېدلی. او دغه جمله چې رسول الله په حدیث کې فرمایلی، فإن لم تكن تراه فإنه يراك، که ته الله نه وینې الله خو تا ویني، دا د دې افاده کوي که یو بنده لومړۍ مرتبې ته نشي رسیدلی چې الله وګوري، او دغسې احساس کول ورته سخت وي، نو بیا خو هرومرو داسې باور ولري چې یقینا الله خو ما ګوري. ته الله نشي کتلی نو الله خو تا ګوري. الله رب العزت د ستا په پټو عملونو، د ستا په ښکاره عملونو، د ستا د دننه او به بیرون په ټولو حالاتو باندې پوه او عالم دی، او هیڅ شی د الله نه پټیږي. نو باید چې په درسته او سمه طریقه د الله عبادت وکړې، تر څو د دې عبادت په واسطه باندې ته د ګناهونو نه بچ شي. یو حدیث کې راغلی دی چې عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ما باندې لاس کیښود او راته وفرمیل اعبد الله کانک تراه. عبدالله ابن عمر، ته د الله داسې عبادت کوه گویا چې ته الله ګورې. او په بل روایت کې راغلی یو سړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی او رسول الله ته یې ویلي چې ته ماته یوه لنډه خبره راوښیه چې په هغه باندې زه کامیاب شم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل صلی صلاة مودع فإنك إن كنت لا تراه فإنه يراك. درخصت تیدون کی ده شخص پشان بانی ته عبادت کوا، یعنی درخصت تیدون کی شخص پشان بانی ته مونز کوا، بشکت گت الله نگوری نو الله رب العزت بطا گوری. زمان گو دست او دست ندائی، مونز مونز ندائی، پا منزه کی ولارو پا جماعت کی، یا د جماعت چت ته ګورو، یا د جماعت دیوالونو ته ګورو، یا د جماعت نه بهر که څوک ګرځي هغه ته ګورو. اصلا زموږ په زړونو کې خشوع، تضرع او عاجزي نشته، او په دې فکر کې نه یو چې الله خو موږ ګوري. نو که د مراقبې صفت په موږ کې پیدا شه چې الله موږ څاري، الله موږ ګوري، هغه زموږ په پټو او ښکاره رازونو باندې الله عالم دی، نو هیڅ کله به د رب العزت نافرمانی بیا موږ ونه کړو. نن خو له دنیا د انسانانو نه خپل بد عملونه پټوي، خو د رب نه باید څنګه پټ کړي. همدارنګه په خپل عملونو کې اخلاص پیدا کول، په عملونو کې اخلاص ته پاملرنه ډیره ضروری ده، ځکه چې عملونه بې له اخلاص څخه نه قبلیږي. هغه عمل چې په هغه کې اخلاص نه وي، په هغه کې روح نشته. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی انما الاعمال بالنیات، بشکه چې د عملونو دارومدار او قبلیدل په نیتونو سره دي چې ستا نیت څنګه دی. باید چې بنده د یو کار په پیل کې د الله تعالی د مراقبې او څارنې احساس وکړي. کم کار چې ته کوې نو د مراقبې او د څارنې احساس وکړه چې الله خو ما ګوري او الله ما څاري. او بیا وروسته چې کم عمل کوې نو پکار دی چې دغه عمل د رب العزت د رضا لپاره وکړي. او همدارنګه له خپل ځان سره په دې فکر او غور وکړي چې آیا د دې کار لپاره زما اراده او حرکت کول د الله په خاطر دی او که د خپل ځان لپاره او د خپل د هوس لپاره. په دې کې دا فکر هم وکړه چې آیا دا عمل زما د الله لپاره دی او که د خپل ځان لپاره. که د خپل ځان لپاره شي، نو بیا به بېفایدې او لایعني کار کې ته مشغوله شي. او کوم کار چې د الله تعالی په خاطر نه وي، هغه بېفایدې دی چې یو مسلمان سره د هغه کول نه ښایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنی، د بنده له ښه اسلامیت څخه پرېښودل د هغه څیز دي چې هغه فایده ورته نه رسوي. نن په هغو کارونو کې من مشغوله یو چې اصلا موږ ته فایده نه لري. نو الله رب العزت دې د هر څه نه مخکې زموږ په زړونو کې اخلاص او صداقت ته ځای ورکړي. او بیا د اخلاص او صداقت نه وروسته چې کوم عمل کوو، په دې باندې پوه شو چې الله موږ څاري، الله موږ ویني. هغه عملونه که هغه موږ په پټه باندې کوو، یا هغه عملونه چې موږ په ښکاره باندې کوو، الله حاضر و ناظر دی، موږ ویني. نو د الله نه حیا پکار ده چې د الله نه انسان وشرمي. نو چې د الله نه ستا حیا په زړه کې پیدا شوه، د الله نه وشرمېدلې، نو بیا به د رب العزت نافرمانی ته هیڅکله نه کوي.
د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وشوه چې په هغه ځای کې انسان یوازې وي، آیا هلته خپل عورت څلوچ کړي څنګه کړي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه، الله احق ان یستحیی منه، الله د دې زیات حقدار دی چې حیا ورڅخه وشي. الله نه حیا وکړه؟ هغه ګناه چې ته کوې، آیا د الله ویره دې په زړه کې پیدا کیږي که نه؟ د الله نه شرم او حیا د ستا په زړه کې راځي او که نه؟ نو مراقبه هغه شی دی چې د ګناه نه به تا بچ کوي. نو الله دې موږ ته د دې توفیق راکړي چې په دې باندې پوه شو چې الله موږ څاري، الله موږ ویني، زموږ په پټو او ښکاره رازونو باندې الله عالم دی. الله دې موږ په دې باندې پوه کړي چې بیا وروسته هغه عملونه وکړو چې په هغه کې د الله رضا زموږ مطلوب او مقصود وي. په دې هیله قدر مولا اورېدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه پک الله مو مل شه. د یو داسې وخت راتلونکي چې جوحال به و کمران سي، رښتیا ویل به ناوي، دروغجن به حاکمان سي، چې قاضي مو رشوت خور سي، نور مظلوم به مجازات سي، په ګناه به فخر کاندي، زندي ولاړ به ټول صفات سي. دا حدیث مرده رسول دی، دا خبر دا نبی دی، چی رازی پر مخدم زکی، دا دوره گوره جبری دی. دا حدیث مرده رسول دی، دا خبر دا نبی دی، چی رازی پر مخدم زکی، دا دوره گوره جبری دی. خانه بدوش خلق براسی، بنگل بکری ودانی، بیل نارا با سفر کری، نور بخلاوی د زنانی، د دولت میانان بدیر سی، خو کالوت کی زلو نمرا سی، آکل و تشتی لسارا، نور با دستور گوشا سی. دا حدیث مرد رسول دی، دا خبر دا نبی دی، چی رازی پر مخدم زکی، دا دور گور جبری دی. دا حدیث مرد رسول دی، دا خبر دا نبی دی، چی رازی پر مخدم زکی، دا دور گور جبری دی. د دولت میانان با دیر سی، خو کال بود کی زلو نمرا سی، آکل و تشتی لسارا، نور با دستور گوشا سی. دا دورا دا سی دورا دا، چی شیطان تا واخ پیدا سی، دا دم نسل تباکی، لخوشی پا نساسی. دا حدیث مرد رسول دی، دا خبر دا نبی دی، چی رازی پر مخدم زکی، دا دور گور جبری دی. دا حدیث مرد رسول دی، دا خبر